رحمن رحیم سلامونه او نیک خلې میومنه خلې د چیروغ او جوړ بوي فرید الله لال زیم د خوس شخصیت پانتون د اقتصاد پانزي د ورستی کلمه سلیم غوړم بیا هم تاسو ته د نن د موډل اړوند استعمال اړوند ویډیو واچوم او په دغه ویډیو کې به ان شاء الله تاسو د موډل ورستنی ویډیو د چې موږ مخکې هم درې ویډیو غانې د موډل د استعمال د موډل ته د هلي د ټوله چولې وي او دا ورستۍ ویډیو دا دغه ورستۍ ویډیو کې مونږ نن وایو چې څنګه د موډل سایت دغه ورستۍ ویډیو دا چې دغه کې مونږ دا خدو چې موډل پروګرام څنګه خارج شو او بعضی دی موډل هم په اپشن دی چې کوم اپشن دی څه دی فار دی رزو موډل خلاصو کله چې موډل ته لاړو مونږ دغه سایت هم او ډیشبورډ دغه باندې تیر ویډیوګانو کې خبرې کړې دي زو مونږ هم مینو ته راځل کله چې دغه کونج کې دی دلته مونږ کلیک کوو هم ته راغلو چې کله هم ته راغلو لومړی مونږ دغه د لوړو زده کړو سایټ ته چې داخلیږو دلته زموږ سیستم دی دن چې کله کلیک کوئ تاسو کلیک وکړئ دا چې دغه ډیټایل نه کیږي که غواړئ چې تاسو پروفایل ته عکس بدل کړئ لومړی دانی کلیک کوئ او یو عکس ورته ټاکئ دی دغه ځای نه الو زما کله مو چې عکس وټاکلو هغه عکس ورکړئ دلته به انشاءالله تاسو عکس اپډیټ کیږي بل ډیټایل دی ډیټایل ته کله چې راغلئ تاسو ایمیل ادرس دا چې دغه سیستم نړیوال سیستم دا د موډل دا کې د ایمیل ادرس اپډیټ کیږي مګر دلته اوس لوړو زده کړو دغه ایمیل ادرس خپل ورکړی دی نه کیږي مونږ اپډیټ نه کیږي کنه دغه دی لومړی سر دغه د ایمیل ادرس دی دا کیږي او مګر تاسو نور سیټینګ کولای شئ لکه تاسو خپل ښار هیواد او دا ټاکلی شئ او بل انټرسټ دی دا هم ټاکلی شئ چې دا څه تاسو یعنی څه کې غواړئ تاسو یعنی ذوق لرئ د دې نه زو دویم سایټس سبسکرپشن دی دا چې دغه سایټ سبسکرپشن دغه مونږ ته ښیي چې مونږ دغه کورسونو په اړه څومره پیسې داخلو یا کورسونه څومره فیس داخلو خو دا چې د لوړو زده کړو نه دغه پروګرام جوړ شوی دی مونږ دپاره فقط دغه کورسونه چې دي یا دغه مضامین چې دي په ماسې اچول شوي دي دویم رسو سایټ بلوګ ده سایټ بلوګ کې دلته کوم دی به لګونه اچول دي او د دې لیکنې دلته دي تاسو کولی شئ دغه لیکنو باندې کمنټونه وکړئ کله ما دغه کم سیکشن پرانیزئ تاسو دلته ما کمنټ ورته کړی دغه تاسو دغه کلیک وکړئ خپل کمنټ نظر ورته وړاندې کړئ او سیونی کمنټ وکړئ سیو بیا ووایئ تاسو به کمنټ وشي د دې نه راځو دغه سایټ بلوګ د دوی استادانو لخوا د بلوګ جوړ شوی دی د لوړو زده کړو سره رسمي او تاسو هم کولای شئ چې جوړ کړئ هل مخکې له دې نه چې دغه جوړ کړئ تاسو به اول په ویبسایټ جوړ ویبسایټ کې بلوګ جوړوئ نو وروسته دلته تاسو سره رجسٹر کیږئ او نو وروسته راځو فایل دی فایل یو پرایویټ فایل دی تاسو کوم شخصي فایلونه هم ډاونلوډولی شئ دې ځنه کلیک کوئ او کوم شی چې ډاونلوډوئ دغه باندې کوم فایل وي ویډیو وي کیمرې نه یا آډیو ویډیو وي تاسو دواړه ټول کولای شئ چې دغه نه ډاونلوډ کړئ او بل ورسره څنګه کې دی هغه د سایټ وایلز دی کوم سایټونه چې دغه دوی چول دي دغه خپل پانتون مربوطه پانتون مچ کوم فایل چول وي کولای شئ هغه ډاونلوډ کړئ چې زمونږ د فره فایلونه نشته که کوم فایلونه وي د اضافي فایلونه هغه تاسو ډاونلوډ کولای شئ دی هغه نه ورسره ټاګ دا ټاګس کې هم کولای شئ هغه شیان چې کوم کې تاسو ذوق لرئ وټاکئ او دغه ځای نه وګورئ چې دغه کې څوک ذوق لري او څوک کولای شي دغه وټاکئ دا چې انټرنیټ سلو دی لږ تاسو انشاءالله خپل هم تجربه پوکئ او اسانه دی او بل دا ویبسایټ دی ویبسایټ چې کله تاسو کلیک کوئ تاسو به سیده ویبسایټ ته د ګوګل له لارې وري دې باندې چې کله کلیک وکړ تاسو ویبسایټ ته د ګوګل له لارې کولای شئ هلته داخل شئ او د هغه نه لاندې هیلپ دی هیلپ کې که تاسو کوم مشکل لرئ هم تاسو ګوګل ته وري او ګوګل کې تاسو د موډل اړونده کوم ستونزه چې لرئ سرچ کولی او ورکولی شئ انشاءالله تاسو به ستونزه حلیږي ول پریفرنس دی ترجیح دی تاسو څه ترجیح ورکوئ لکه میسیج نوټیفیکیشن دی ته چې کله راغلی کولی شئ چې لکه مونږ مخته وشي د نړیوال پروګرام دی که چېرته تاسو ایمیل اپډیټ وي نو تاسو سره چې کوم هغه کنټاک وو تاسو دغه انتخاب کوئ فقط به دیغ نه تاسو ته ایمیل راځي او خدا چې مونږ هغه ایمیل نشو کولی دلته اپډیټ کړو د لوړو زده کړو لخوا نه اپډیټ شوی دی نو مونږ نشو کولی هغه ریسټرکشن دی یعنی محدود دی هغه مونږ نشو کولی
او بل که چیرته دغه تاسو ټکلې بیا تاسو چې څومره کورس کې کورسونه کې وی دلته وی تاسو یعنی مقصد کتلای شي هغه به تاسو ته ایمیل لګلای شي د چې موږ نن دی ایمیل خدمات محدود دي موږ نشو کولای چې هغه کوم چینجنګ راولو یا کوم تغیرات راولو هغه وروستۍ برخه کې د چینج سایټ ده دا چې موږ مخکې به د دې چینج سایټ نه موږ راشو د پروګرام اړوند به خبرې وکړو دا چې اپ سیټینګ ته سو اپ سیټینګ کې اول جنرل دی جنرل کې تاسو ژبه هم دلته ټاکلی شئ کومه ژبه چې تاسو خوښیږي دا ځای کې د ټول د اپلیکیشن دپاره ژبه ده او بل تاسو د ټیکسټ سایز ټاکلی شئ غټ واړه ټول ټاکلی شئ بل کالر سکیم ده یعنی مقصد د دې تاسو څنګه کوم رنگ واړی چې کوم رنگ واړی د هغې رنگ مطابق تاسو کولای شئ او بل ټیکسټ ایډیټر ده که چیرې تاسو دغه فعاله کړې وي نو تاسو کولای شئ چې د ټیکسټ کې ایډیټ وکړئ او ایډیټ د پروګرام کې وکړئ ډسپلی ډوبیج میسیج ده کله چې موډل کې کومه ستونزه پیښیږي که دغه تاسو حل کړو تاسو ته به میسیج درکول کیږي چې دغه ستونزه څه ده او دویم سپیس یوزیج ده چې تاسو څومره سپیس یعنی څومره پاسیلامو څومره حد دلته استعمال کړی دی کولای شئ د دغه ځای نه کوم فایلونه تاسو ډاونلوډ کړي دي ډیلیټ کړئ تر څو تاسو سایز ډېر وي او تر هغې نه وروسته د وروستۍ برخه کې او تاسو وروستۍ برخه کې سنکرونایزیشن دا معنی چې تاسو په یو وخت کې د څو شیانو ته غواړئ چې اجازه ورکوي که چیرته تاسو دغه په وای فای باندې وو تاسو سیستم سایډ به په یو وخت کې د څو شیانو لکه تقسیم اوقات وخت د دغې تاسو ته ښودنه کوي کله چې تاسو د وای فای سره نښلیدلی وای د وخت ټولو اړونده به تاسو ته معلومات درکوي دا تاسو ته ویم چې کوم چینجنګ راځي په سیستم کې هماغه به تاسو ته په آفلاین ډول هم سټور کیږي او ستاسو ډیټا ته به مستقیماً بیا تاسو ته میسیج لګي یا تاسو ته خبرداری درکوي او وروستۍ کې اباؤټ موډل ده دا د موډل باره کې دی چې موډل څه پروګرام ده پالیسي ډیوایس د دې باره کې معلومات درکوي د زپی موډل هغه خصوصیات یا ځانګړتیاوې تاسو ته روښانه کوي په وروستۍ برخه کې زو سایټ چینج سایټ ته سو چینج سایټ کې موږ چې مخته ویلو چې څنګه د موډل نه موږ تاسو خرید شو په دې باندې کلیک کوو کله چې کلیک وکړ موږ ته سایټ راغو که موږ بیرته په دغه همدغه هغه باندې کلیک وکړو بیا هم کولای شو چې سایټ ته داخل شو مګر که چیرته لاړ شو دلته کلیک وکړو بیا موږ د پروګرام دلته کسه سایټ موږ ډیلیټ کولای شو کله مو چې سایټ ډیلیټ کړل ډیلیټ سایټ نه وروسته به تاسو یو ځل بیا هم دلته خپل سایټ ته داخلیدلی شئ وروسته به هم تاسو د لوړو زده کړو هغه ایچ ایل ایچ ایل اے ای ایم ایس ډاٹ اے ڈی یو ډاٹ اے اے کلیک کړئ کله مو چې دا کلیک کړ تاسو به د یوزر او د خپل پاسورډ مربوطه هغه راشي او بیرته به تاسو پروګرام ته داخل شئ او چې لوډینګ دی لږ انتظار کوو